السلام علیکم دوستانو، شیردل تخنیکی معلوماتی چینل ته ښه راغلاست. الله تعالی دې وکړي چې د صحت او عافیت جامه پتن ولرئ. زمونږ د نن ورځې ټاپک او موضوع ده د اصلي او نقلي سولر پینل پر رابطه باندې ده. دوستانو، کله چې تاسې د خپل کور لپاره سولر پینل انتخابوي او اخلئ، نو باید تاسې کومو مهمو نقاطو ته متوجه اوسیږئ ترڅو پاینده کې ترې تاسې خفه او ناراضه نه وئ او پرې خوشحاله وئ چې مونږه اصلي سولر پینل اخیستی دی او پاینده کې هیڅ کوم مشکل نه لري. دوستانو، په دې رابطه باندې زه غواړم تاسې ته په نننۍ ویډیو کې د اصلي او نقلي سولر پینل په رابطه مختصر او عمومي معلومات درکړم چې ترڅو تاسې ترې ګټه او استفاده وکړئ. نو راځو دوستانو ټاپک او موضوع ته. کله چې تاسې د خپل کور لپاره نوی سولر پینل اخلئ، اول دوستانو تاسې مونو کرسټال سولر پینل انتخاب کوي چې مونو کرسټال سولر پینل دا د لمر وړانګې په اسانۍ سره جذبوي. د دې کلر دوستانو عموما تور رنګ وي او دا د 80 ډیګري سینټیز یعنی درجه حرارت پورې کار او فعالیت اجرا کوي. عموما دا د معتدله هوا لرونکو هیوادونو لپاره استعمالیږي چرته چې د هوا حالات چې د معتدل او متوسط حالات کې وي. د دې سولر پینلو ولټ او امپیر مکمل پوره وي، د واټ مطابق وي. نو تاسې کولی شئ د خپلو کورونو لپاره مونو کرسټال سولر پینل چې تور رنګ دي انتخاب او سلیکټ کړئ. دوستانو، اصلي سولر پینل د 15 نه تر 25 کالو پورې تضمین لري، یعنی اګریمنټ او ګارنټي لري چې په دې کې خرابې په اسانۍ سره نه راځي. او کله چې ګارنټي ونه لري، اگر که د دې ولټ او امپیر تاسې ټیسټ کوئ، چیک کوئ، وی ګورئ په ډیجیټل ملټي میټر باندې او دا ډېر هاي اوچتي هم دوستانو دغه ماخلئ، ځکه دا د کم وخت لپاره کار کوي. په میش کال کې دوستانو دغه بیا خرابېږي او زر د دې امپیر او ولټیج چې کمیږي او واټ یې ورسره دوستانو هغه هم کمیږي، نو تاسې ترې بیا ښه استفاده نشئ کولی. کله چې دوستانو دغه شرایط پکې موجود وي چې تاسې سولر پینل انتخابوي د خپل کور لپاره چې هغه مونو کرسټال سولر پینل وي او د هغې نه وروسته دوستانو دا اګریمنټ ولګي ولري، او د دې نه وروسته دوستانو تاسې کولی شئ چې د ډیجیټل ملټي میټر په واسطه باندې چې دا د دې د ټیسټ د چیک کولو آله ده، د دې د ولټ د چیک کولو ده، د دې د امپیر د چیک کولو آله ده. دوستانو، تاسې به یو ډیجیټل ملټي میټر د ځان سره ولرئ او د دې د ټیسټ طریقه داسې ده. دوستانو، زه غواړم تاسو ته په دې کې عمومي او مختصر معلومات درکړم ترڅو تاسې وکولی شئ اصلي سولر پینل د ځان لپاره انتخاب کړئ. راځو دوستانو د سولر پینل د ټیسټ او چیک طریقې ته. دوستانو، اول به سولر پینل راواخلئ په انګل زاویه یعنی په مایله زاویه باندې بیا د لمر وړانګو ته نصب کوئ په مایله ډول باندې. د دې نه وروسته تاسې به ډیجیټل ملټي میټر راواخلئ او په دې کې 3 قطبونه موجود وي چې دوستانو یو د کامن دی، بل د اوم ریزسټنس او کنټینیوز او ولټ دی، او دریم چې دی دوستانو د ډیسی امپیر دی. تاسې به دوستانو د اپرووز کنیکشن ویرونه چې دي کامن په دې کې به نیگیټیو یعنی تور لین کنیکشن کوي، او دویم قطب ورپسې دوستانو په دې کې د ولټ دی دا ورپسې هغه سور تار چې دی پازیټیو تار چې دی دا په دې سور قطب کې کنیکشن کوي. د دې نه وروسته دوستانو تاسې به انتخاب سوچ دا به تاو کوي ډیسی ولټ ته. ډیسی ولټ 200 یا 1000 وټه یا 1500 وولټه چې هغه هاي ولټیج وي یعنی ولټ اندازه وي، په هغې باندې به انتخاب سوچ انتخاب کوي. د دې نه وروسته دوستانو تاسې به د ډیجیټل ملټي میټر مثبت یعنی پازیټیو به د سولر پینل د پازیټیو سره ولګوئ او نیگیټیو یعنی منفي تار به د ډیجیټل ملټي میټر د سولر پینل د نیگیټیو یعنی د منفي تار سره هغه کنیکشن کوي. د دې نه وروسته دوستانو تاسو ته په سکرین باندې نمبر راځي، دا نمبر به د ځان سره نوٹ کوئ. کله چې دا نمبر تاسو ځان سره نوٹ کړئ نو دا دوستانو تاسو د ولټیج اندازه ده. د دې نه وروسته تاسې چې د سولر پینل امپیر چیک کوئ نو اول به انتخاب سوچ راولئ ډیسی امپیر ته یعنی 10 امپیر ته. د دې نه وروسته بیا تاسې د کنیکشن ویر چې کوم په مین کې تاسې د ولټ او اوم کنټینیو کې ورکړی پازیټیو دا به راولئ برب د امپیر په خانه کې په دې هولډ کې بیا دوستانو دغه ورکوي. د دې نه وروسته دوستانو بیا به تاسې د ډیجیټل ملټي میټر مثبت د سولر پینل د مثبت سره او منفي دوستانو د سولر پینل د منفي سره کنیکشن کوي. د هغې نه وروسته دوستانو تاسو ته په ډیجیټل ملټي میټر په سکرین باندې چې کوم نمبر راځي دا ستاسې د امپیر نمبر دی، دا به هم د ځان سره نوٹ کوي. مثلا دوستانو تاسې 1.5 واټ سولر پینل دی او دا چیک کوئ او تاسې ته وایي چې دا 1.5 واټ سولر پینل دی یا 2.5 دی یا 3.5 دی یا 4.5 دی یا 500 دی. نو په دې طریقه باندې دوستانو تاسې د ولټ او امپیر چیک کوئ. د دې نه وروسته دوستانو تاسې وګورئ
او کالکولیشن محاسبه د دې وکړي چې آیا د دې چې کوم موږ له سولر پینل لا کوي د دې واټ صحیح دی دغه عمره واټ دی که نه دی مطلب دغه سولر پینل په دغه مطابق سولر پینل واټ دی که نه دی نو تاسې دوستانو په ډېر په اسانۍ سره کولی شئ د دې فارمول داسې دی دوستانو واټ مساوي کیږي چې کوم تاسې وولټ د ځان سره نوټ کړی وي وولټ به راوالی دوستانو ضرب به کوي چې کوم امپیر تاسې د ځان سره نوټ کړی د امپیر سره بیا ضرب کوي تاسې ته به واټ په لاس راشي دوستانو کله چې تاسې ته واټ په لاس راغی او تاسې ته ویلي چې دوستانو دا 1.5 واټه سولر پینل دی کله چې واټ د واټ مطابق یو 15% دوستانو یا 10% کم نو ستاسې سولر پینل صحیح دی کله چې دوستانو مساوي هم صحیح دی او کله چې دوستانو 10% یا 40% د دغه څخه کم نو ستاسې سولر پینل چې دی نقلي دی ضعیف دی کمزور دی واصلي نه دی کله چې دوستانو د دې څخه یا زیات وي مطلب 1.5 واټ یا 1.8 واټ رااله یا 1.5 واټ دوستانو 1.4 واټ رااله نو ستاسې سولر پینل صحیح دی خو کله چې دوستانو د دې محاسبې نه وروسته ستاسې سولر پینل چې دی هغه د دې سره سیمي یا دوستانو د دې څخه لږ کم نو سولر پینل اصلي دی مشکل نه لري او کله چې دوستانو ډېر لږ 10% یا 40% کم نو سولر پینل چې دی هغه کمزوری دی او ډي سي دی دوستانو کله چې تاسې د سولر پینل د ټیسټ عملیه اجرا کوئ د ډیجیټل ملټي میټر په واسطه باندې د دې لپاره وختونه تعین شوي او مشخص شوي دي چې د 10 بجو نه تر 2 بجو پورې دوستانو تاسې کولی شئ دا عملیه اجرا کوي ځکه چې په دغه وخت کې د لمر وړانګې ډېرې تیزې وي او په اسانۍ سره تاسې ته د وولټ او امپیر پته لګي ترڅو تاسې واټ په صحیح ډول معلوم کړئ ترڅو تاسې د خپلو کورونو لپاره اصلي سولر پینل انتخاب کړئ دوستانو زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع همدومره وه که غواړئ د برق تخنیک څخه ځانونه برخمن کړئ او خپل هر قسم برقي وسایل په خپلو کورونو کې ترمیم او جوړ کړئ نو ستاسو څخه مې غوښتنه دا ده که دا ویډیو مو خوښه شوي در سره لایک کړئ او زما چینل در سره سبسکرایب کړئ د توجه نه مو یو نړۍ مننه السلام علیکم